په پاکستان کې د ګاډو او پټرولو د زیاتېدونکي بیې له امله اکثره خلک اوس موټر سایکل اخیستو ته ترجیح ورکوي، خو د تیرو څو میاشتو راهیسې د موټر سایکلو په بیو کې هم پرله پسې زیاتوب لیدل سوی. د اسلام آباد په جیناین مرکز کې د نوو او زړو موټر سایکلو یو لوی بازار لګیږي. دغه بازار ته د موټر سایکل اخیستو لپاره راغلی محمد سلیم وایي: او وړاندې موټر ګاډی درلودم، خو د ګرانۍ له وجې اوس د یو موټر سایکل خرڅ پوره کول هم ورته ګران دي. موټر سایکل ګرانې شوي دي. مخکې به مونږه تیل چې کوم دی د 1500 1400 اچول، اوس د 1000 روپۍ اچو او مزدوري پرې هغه عمره نه کېږي. مخکې پرې بیا هم 2500 2000 روپۍ مزدوري کېدله، او اوس پرې تقریبا دغه 1500 کېږي، نو په 1500 روپۍ خو د عام سړي کور نه چلیږي. په هیواد کې د موټر سایکلو تر ټولو لوی کمپنی اټلس هونډا لیمیټډ پر ویب پاڼې د خبرو سوو معلوماتو له مخې دغه کمپنی د مئی له لومړۍ نیټې څخه د موټر سایکلو بیې د 15000 څخه تر 15000 پورې زیاتې کړي دي. موټر سایکلو کې همون سره روډ پرینس هم شته، هونډا هم شته، چاینا کې څومره کمپنیانې دي موږ سره شته، دي ټول موږ سره ډیلرشپ دی. او موټر سایکلو کې خو ډېر فرق راغی، چاینا کې دی، چاینا کې نه هونډا کې زیات فرق راغی. اوس هم ګران شو، لس ورځې مخکې او ریټونه ډېر زیات شول، او پارټس هم چې کوم دي ډېر زیات ریټونه هاي شول. سیل پرچیز دی اوس کم شوی دی، آشای سیل پرچیز نشته دا ګرانۍ دی وجه. د پاکستان دویم لوی موټر سایکل جوړونکي یونایټیډ آټو انډستریز هم د مئی د 9 نیټې څخه د خپلو CC70 او CC125 ماډلو لپاره د 3000 څخه تر 15000 روپو پورې د بیو لوړولو اعلان کړی، چې سبب یې د تولید لګښتونو کې زیاتوالی ښودل کېږي. د تیرو څو میاشتو راهیسې د موټر سایکلو بیې زیاتې شوې دي، که هغه هونډا دی او که چینی موټر سایکل دی. د کوم موټر سایکل بیه چې 90000 روپۍ وه، هغه اوس په 1.5 لک دی. کوم موټر سایکل چې به پاکستانو خلکو اغستل، د هغوی په اغستو کې هم کمی راغلې ده. حکومت باید په دې اړه فکر وکړي او د موټر سایکلو په خام مال ډیوټي کمه کړي، چې د موټر سایکلو د جوړېدو په لګښت کې هم کمی راشي. د موټر سایکلو د ډیلرز وینا ده د موټر سایکلو د ربړ او پلاستیکي پرزې په ځای توګه تولید کیږي، خو د دې د خام مال واردول پر بیو ډیر اغیز لري. د یادونې وړ ده چې د مارچ په 14 نیټه هم د روپۍ د ارزښت کمیدو او د خامو موادو د ګرانښت له امله اسمبلرز د موټر سایکلو بیه له 15000 څخه تر 25000 روپو پورې لوړه کړې وه. رابیا پیر، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.